بسم الله الرحمن الرحیم نن میسوس اردریمی خپل سبق په لری باندې میسوس ابلر پینځر چې دا ویلی وی چې پیج گروپ میسوس ختم کړه د پیجز چې کوم گروپ دا مو ختم نو نن میسوس سبق ته شاید ټیبل دی نن میسوس په ایم ایس ورډ چې کوم دا نن میسوس په ټیبل باندې راغی اوکې شو ټیبل ضروری دی کنه میسوس سره دلته ضرورل ټیبل باندې خالی لیفت کلیک وکا هغه نه به دلته روښه دی تایور ټیبل جوړیږي خالی چې په دارې غو وزنی خالی ماوس په انټر په ور داس نوی چې لیفت کلیک تنی ولای ته دا سر ډرکوي نه خالی داس دلته روښه ته وکا دلته کلیک په وکا د نی ټیبل تایور اتوماتیکلی جوړیږي خالی ماوس په انټر په ور دلې دیلې اوکې شو مې میسوس سره ټیبل دنی په تایور باندې جوړیږي کنه اوکے شو دا مو سره ته شې شو دا مو سره ټیبل دی اوکے شو په ټیبل کې اول ضروری بنیادی شی نه ذکر ستای کیم دی بنیادی شی نه یو دای رو دای او یو دای کلام او یو سیل رو کلام سیل دا وسن از ذکر ستای مخ په ایکسل کې غنځ نه خلص ستای صحیح دو ایکسل وی پاور پوینټ وی بدا شی میسوس نه نه خلص یی صحیح شو بیا وسن رو کلام سیل دا تشتای اپ ډاون چې کیم بی داتا مو تاسو وی داتا کلام یی او هغه نه بعد اپ ډاون چې کیمي دتا کلام یې نن دا کلمې نه دي هغه نه بعد لیفت ټو رائټ چې کیمي د مو سره تشوي وی رو وی دین دا مو سره رو دي چې سم را دي او سیل تشته په پښتو کې چې د کیمي د خانې سره دي د خانې دا ته میسوس سیل یې سیل اوکې شو نا کلام ترې د مو سره کلام دی لشکي کلر دته ورکوم دامو سره کلام دای او اغه نه بعد دامو سره تشیدی رو دو اوکې شو او دامو سره کی می خانه دی د تم بیسو سوی د تسیل دی دامو سره خانه سیل دو دا سیل دو دا سیل دو صحیح شو لیفت او رائټ تشوی دا رو وی اپ داون کلام وی او خانه چې کی می د تا سیل دی اوکې شو دا د دامو سره رو دی اپ داون دا کلام دی دا کلام دی صحیح دو اوکې شو نو میسوس سر سی میسوس پا کلم او پا رو پا سیل بنده او پیدلی آخی نا بعد در سی شا دا چی دا کیم دا کلم او تیبل ار خلوص سک کسا چی دا مو تیبل ار خلوص کڑای جای زده تیبل دیلیت که و سر آنگه ویس دا خو موز اوالی میسوس دا تیبل سلیکشنز دا پوچه تیبل سلیکشن سر آنگه کو نارمل سلیکشن لکا میسوس پای میسوس چی دی ساری پا چی کیم پیرگرافی سلیکشن موکا خو دولتا داس موکا چی لیفتی که دولتا و نیو دا سلیکشن موکا داسه میسوس دی تیبل و لگا دای کنا دولتا و دارا لیفت لی دا باوکا داسه سلیکشن یشی شامانا دا دیرا گرونا طریقه دو چی میسوس دولتا دریمی لیفت لی کنسا داسی رو را دا سلیکشن دمرا ور دا طریقه نا بڑا خالی داس وکا چی پتا تیبل کی کیم پا غوریش آپشن وینه په ټیبل چې دا غوړیش آپشن وینه په دا باندې خالي تشه وکړه لیفت کلیک وکړه ټوټل ټیبل سلیکشن وشه د ټوټل ټیبل سلیکشن وشه صحیح دو مې خالي دلته وکړه ټوټل ټیبل سلیکشن وکړه هغه نه بعد ډیلیټ بټن وای کسه چې زه ټوټل ټیبل سلیکشن وکړو ډیلیټ بټن وای بیا ټیبل ډیلیټ کیږي نه ډیلیټ کیږي اوکې شو بیا ټیبل ز سرنګ ډیلیټ کوم اې دغه پر داس وکړي چې دلته روشه لے آورته تشي تا دولتو روشه تشی تا لیاورد تا لیاورد تا روشه اگه نه بعد دولتو روشه دیلیت تا تشی تا دیلیت تا روشه اگه نه بعد دیلیت تا چه روشه دولتو اصلی کلی دی دیلیت تیبل تیبل دیلیت شکنه شاچی دا کی میسوس لکا فار اگزامپل تیبل می جوڑ کن بیا دغه دا مطلب نشه چی دا میسوس هم میسر ابل پا اکیڈمی که کاس وان بیا اگه ویل چی دا خو سرجی میسوس دا خو میسوس یې مسوړ ختم کو ویلې چې کسه میسوس دی له پر ورته دی ډیزاینینګ لا ورته دا ته پر ورته دی دا وینې دا دوی ټیپ دا نو میسوس دا مطلب نشه چې میسوس یې مسوړ ختم کو بس دی له پر ورته دی لی بقیا مو ټوټل پر شو دا مطلب نه دی دا مطلب دی چې کسه ټیبل ر خلوص سکے به دا پوس د ټیبل پراپرټیز وکارې دی چې ټیبل تو کلر سرنګ ورکوي هډینګ نو سرنګ ورکوي لیکل سرنګ پکې کې ها ټیبل تو یو کا نام دیتا پچار وی بل کلام جوړوي سرنګ اوکې شو بیا دا مختلف دی ټیبل پراپرټیز دي کنه دی ټیبل آپشن دی اوکې شو ټیبل تو ډیزاینینګ سرنګ ورکوي صحیح شو بیا دا مطلب نشي چې تو دایني مسوړ د خاتم کو بس دا دوی پوته دي اوکې شو بیا دا سنې وی چې میسوس کسه چې زید ټیبل نه بهر ته کلیک وکړ پوس یو شای نشته مو سره نارمل می سوړ ته چې کله په ټیبل کې کلیک وکړ بیا دا مطلب چې دا دوی د ټیبل سره تړلې دي
اوکې شوا مې دا د ټیبل سره خپل کرسی ری په دا باندې میسو په ډیټیل څنګه ری صحیح دو خالی چې دم روي چې داس میسو سره وی چې دا میسو ټیبل کمپلیټ کا ساری یې مسورډ مو کمپلیټ کا اوکې شوا مې دا مسره د ټیبل سره خپل پراپرټیز مینیو دی کنه ری بنی دی دا سره کرسی ری صحیح شوا هغه نه بدل تل یاور ته روشه ډیلیټ ټیبل وای ډیلیټ اوکې شوا نو میسو پدا وبدلی چې رو ته شای دی کلام ته شای دی سیل ته شای دی اوکې شوا نو میسو په شارټ کټ کې سره په لاندې طریقه سره ټیبل سرهنګ جوړوي اې دغه پر داس وکړو چې ز کیبورډ کې د تا وشایو دلته وتره شیفت ونسا شیفت اغه نه بعد پلس وایا شیفت پلس مې وولل اغه نه بعد ته شوایا ټیب بټن اغه نه بعد بیا ته شوایا شیفت دباو کا پلس وایا بیا ته شوایا ټیب بټن شیفٹ دباؤ کا پلس ہوا ہے بیا تو شاید ٹیب بٹن شیفٹ پلس بیا تو شاید ٹیب بٹن بیا تو شاید شیفٹ پلس آگے نے بعد تو شاید ہوا ہے انٹر ہوا ہے مشو ذرا تو شاید جوڑ ٹیبل جوڑنا شا کنا سرنگی جوڑی جی سلیکشن ہوا کا زی تو ہوشا ہے کسا کرتا شیفٹ دباؤ کا آگے نے بعد پلس آگے نے بعد تو شاید ٹیب بٹن ٹیب بٹن مو والا اگه نه بعد بیا شیفت پلس اگه نه بعد شیفت پلس ٹیب جسم را فاصله ایت په چار وی شیفت پلس ٹیب بیا تر شي شیفت پلس ٹیب بیا شیفت پلس صحیح شو کسا به سم سره سیکل مینه دی او سه رو دی او سه سلی دی دا مو سره یو کلام دی کنه دا سه دا یو کلام شو دا بل کلام شو مشه ویل اپ ڈاون کلام نه دی دا بل کلام شو در کلمې نه شول دا سل ورام کلام او سی رو دی مسر خو یوارو نه دو ها اخر نه بت سلی نه دی واسل و درې سل و سل ور سلی نه دی کنه اخر نه بت اخری پلس تا ودر اخری پلس په اخری شو ودر انټر وایا ټیبل په څوکا طریقه سره جوړ تر کنه لکه زه دلته ورکو چې فار ایگزامپل مو سره تشه دی نیم دای اخر نه بت بل تشه دی فادر نیم دای اخر نه بت مو سره تشه بل دی کلاس ته بل دا ایڈریس صحیح شو ویس کسا میسو ٹیبل جوڑ خو کان خو زخو ویس دا پسو ہیڈنگی نا دی ویسو زر ٹیبل تالون دے سرانگی کسو نوی ریٹ کان متخلون دے آسد دے کمران دے دا متا پچا دی چی بر بیلی کان اوکے شو بیا دغی زیوتا والے دے پرا ٹیبل زیوتا والے دے پرا میسو سشای کو خالی بٹن دے روشا ٹیپ وائی دا دلتا روشا ٹیپ بٹن وایا خالی ٹیپ بٹن وایا اٹومیکٹلیو تشای وشی ٹیبل جو دی ری کسا ٹیب بٹن وایا اٹومیک لیو ٹیبل رو پکیز جو دی ری تو شو پکیز جو دی ری میسو سارا رو میسو سوی چھو رو خدا سے نوی بیا رو جو دی ری اٹومیک لی خالی ٹیب بٹن وایا میسو سارا جو دی ری کانا اوکے شو بیا دا سیکل میسو دا ٹیبل جوڑ کو میسو سارا ایوا رو وی بیو ٹیبل ز سرنگ جو تا میسو سارا ہنر کا سن ریڈر سروس کے ور لکھا میں خالی دولتا ودرا ٹیب بٹن وایا ٹیب خپل جی تی جی کنا اوکے شا اخر نه بدر سی کچری دا کرسر تو واپس رو وستا بیو شیفت تا ون سے شیفت ٹیب خالی او کرسر واپس سی دا نه چ تو وشرا خو مسرا سیلی نه روچی کی می دا وسرا ختم کی ری ا دغه دا مطلب نشه چې ته شیفت ټیب وایا بیا ته ورسته چې کی مې رو دی دا وسره ختم نه مړه خالی او کرسر واپس ورسی اوکې شو کرسر چې کی نه دا واپس ورسی په ټیب باندې مخشه سی روغه ور سره راز جوړ تیری اوکې شو او په شیفت ټیب باندې واپس ورسی صحیح شو هغه نه بدر سی کسا بل تر دا کلیک می سو دا غاسه کړی چې پر شیفت ټیب سره واپس ترته خو دا غاسه می سو پوس کلیک نه کړای شي دا خو نشتا لکه زه دلته ولوري هو واپس دلته کلیک نه کړای شي دا خو نشتا چې ته مخه په شیفت ټیب سره خالی زدا کېستای صحیح شو اخر نه بعد رسی بل تر شدی مو سره چې ټیبل کې رو کام وی اګه زی تا ول مزدان کړل صحیح شو به دلته ور لیکا او تر سه کسن یا صد وی ها اخر نه بعد فادر نه وی خان وی اخر نه بعد کلاس یې تشوی ایڈ نائنتھ کلاس بھی ہاں اگر نہ بات بولتا شاید جی مسارا ایڈریس دے بنو نہ بھی صحیح شو ٹیب بٹن وایا ڈارے کو کر سر سی صحیح شو نو بدا طریقہ سر میسو ٹیبل سیٹ کا وائی شی اگر نہ بات ٹیبل ڈیلیٹ کا وہ سرنگے خالی لے آوٹ تروشا اگر نہ بات دول تروشا ڈیلیٹ ٹیبل ہوئے
صحیح شو اغه نه بعد میس شارټ کټ موز دا کړه شیفت پلس اغه نه بعد ټیب بل شارټ کټ ته شیدو شاکاچیر میس سل دلی بی ان ای سی نام پر دې پر اوډ اوډ باکس او میس سرنګ جوړاوی اغه میس د دې نه نشي جوړاوی چې ته دلته روښا دا ویني پدا کې سمره فصله وی غټه فصله دو اوکې شو بیا ان ای سی نام پر دې پر اوډ اوډ باکس کې کیم دی او میس سرنګ جوړاوی اشنا خې نمبر چې کیم ولیکي سم یا په فارم کې دا سا اوډ اوډ باکس نه وی چې پا افیل کوي سرنګ یو هغه پر شیفت پلس وای سپیس کیما بٹن سپیس پس سپیس باندې پی میس کنه دول تر شان شیفت پلس مې وولل هغه نه بعد سپیس وایا 1 2 3 4 5 5 سپیس مې ورکړې چې شیفت پلس 1 2 3 4 5 6 Shift plus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shift plus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shift plus 1, 2, 3, 4, 5, 6. صحیح شو بیا دا مطلب نه شي چې ته خامخا چیرې سفر کوا چې سمره سره تاسو خپل باکس سمره بچاروي هغه نه مات انټر بٹن وای شناختی نمبر دې پر مو سره هغه جوړ شول کنه چې کوم باکس نه وي صحیح شو نو په دا طریقه سره میسو سم ا باکس نه جوړوای شي صحیح شو هغه نه بدر سی کله کله دا ټیبل لیس کی ستراوي مې دا وینې د پوزیشن شي چې کوم پوینټ ته لیفټ لی دباو کا دا سی روبرا سمرا ستراوي ها سمرا وڑی کې وي پتہ ولا کې دا دا هو ساوکا دا ها هغه نه بدر سی میسو سم دا خو صحیح شو وړ وړ باکس میسو جوړول دا کړو دو ډیلیټ کوو سرهنګه شکه چیرې تو چې مړه خود لکه مو دلته ان ای سی نمبر ولي کا دلته مې ولي کا دولته مې ولي کا یا په فارم کې خو به دا خو مو سره نر ان ای سی نمبر خو ویج وی بیا دلو ز نر کلمینا سرنګ جوړو عام خش می سو سره روان دی په لاوټ کې درې می پوسټ پراپرټي کې مې ری بنې دی په لا کو می سو سم په ډیټیل پی آی خالی دم رز دا کې سای چې می سو سره وړ وړ بکشینا سرنګ جوړوي شارټ کټ مو سرنګ جوړوي شارټ کټ کې ته شې دو اپ دا طریقې سره خالی می سو داس د کوي نور بقایا په ډیټیل پوسټ پر راغی صحیح ته هغه نه بدر سی ټیبل ډیلیټ کوو سرنګ لاوټ تر شټ ډیلیټ ټیبل وای صحیح شو نو په دوه طریقې میسو سره په شارټ کټ کې سره په لند طریقې سره ټیبل جوړول زده کړو ولته میسو سرتي کې سره ټیبل چر خلوص سکے چې میسو پتا یو ربن ټیبل جوړو وا پتا کې دوه پوینټ نر سی میسو سره اوکے شو پتا کې میسو دوه پوینټ نر سی دا په سیم سره دول د سلی کلی دی شیفت 2 وایا دول د مو سره دا دوه اپشن هر کړی دی دا دا دولته سلیکلی 3 ضربه 4 ضربه 3 لیکلی دي سلیکلی دي دولته لکه زه دولته دنه ورکوم هم سره 4 ضربه 3 لیکلی دي شا پهلا پهلا مو سره ته شي 4 لیکلای دی اغه نه بعد ضربه 5 4 x 3 دا که چې کی ما انسانو دات شي پر ادو او اغه نه بعد دبل ات شي پر ادو صحیح شو به دغه پر اسو کې دا زه ته وشایم پہلا پر ایکس نہ چکی ما مخش انساوی دا کلام ظاہر وی چې تو سره سلور کلمې نه دی او ایکس نہ بعد چکی ما انساوی دا ته پر دی درو دے پورا اوکے شو بیا پم ایکس نہ مخش چکی ما انساوی دا کلام دا سلور کلمې نه شو او دی ایکس نہ بعد چکی ما وی دا تشې شو رو شو داس نشی کې دای چې تب یې چې نه دا داس مری نه پکی ایکس نہ چکی ما مخش انسار سی دا کلام ایکس نہ بعد رو وستو تا چاوي چې موته 5 روپا چار دي او سپیش کلمینه 45 سره ورواله کو دل ترو شدا وینه سپیش کلمینه شول کنه او 5 روپې ته 45 دي صحیح په دا طریقه سره ټیبل جوړا وای شي ندی وی کوټ لا ورته ډیلیټ ټیبل صحیح شه نو په دا طریقه سره می شو دغه اپشن موز دا کړی اخې نه بدر سی بل ته شدي انزټ ټیبل لای انزټ ټیبل دا ته شي پر استعمالی شي انزټ ټیبل خالي کلیک په وکا دولتر درمی شا وس دولتا نمبر اف کالمز سری کلی دی مسرا نمبر اف کالمز صحیح دو وس کچری تو تا چاو چد دا سو کا چ مو تا فار ایگزامپل سالور کلمینه پچار دی او سمرا رو تا پچار دی رو فار ایگزامپل مو تا فی الحال یو رو پچار دو کنا اگے نه بعد روشا د خمر نمبر اف کلم اخپل زون نا ورکول کلام رو ورکول اغه دی پرامیس ان دا ټیبل ټیبل استعمالوي صحیح شو اغه نه بعد اوکے کا اوکے شو لکه زبر کا وچه مسرا تر شیدی نیم دا یا اگے نه بعد فادر نیم دا اوکے شو اگے نه بعد کلاس دا اگے نه بعد بولتا شیدی ایڈریس دا وس مو ته خونیر کا سن لوند نو مینا اخی کا سن ڈیٹیلز خو ور لیکو ٹیبل سره گیز دیتا می سوس ویلی وی ٹیب بٹن خالی پریس کا وا ٹیب بٹن اوکے شو جسم رات تا پچاری بس ٹیب بٹن پریس کا وا تو ٹیبل خپل جوړی
صحیح شو ټیبل دې نوی وکړ لاور دروسه ډیلیټ ټیبل نو میسو سرتی دلته تشهدی انځر ټیبل تیشي پر استعمالیږي چې کاڅه د زون خپل کلمینا تو ته سکس فکس کلمینا و شي چیرې مو ته دمر کلمینا په چار دی دمر ورو ته په چار دی دغه ټیبل متذر کی جوړ کا بیا د زون چې کیم کلمینا روخلې په خپل مرزي سره چې کیم کلمینا روخلې رو روخلې هغه د پرمیسو انځر ټیبل استعمالوي صحیح شو چې دا سمره ورسته میسو په ټیبل وژاګه دی دا وان د ټیبل جوړولې طریقې دی دوه طریقې مو شارټکټ مو لیدا پوس مو ویلا انځر ټیبل شو اوکې شو نو نن میشتو سرا دا غاډر دی دا ټیبل انټروډکشن وا انشاءالله بیا راونه ویډیو کو میسو سره په ټیبل باندې مخشسی نو نن میسو سرا دا غاډر دی کچیر تو سرا دا ویډیو خواندر وی سزن زده کوای شي سای بلش کی لایک کومنٹ هغه نه بعد کچیر میش په چینل باندې نوی وستای بیا دا د مو چینل د ضرورت صاحب کمپیوټر اکیډمی بیا دا تو سلش کی سرا سبسکرایب کی سای او هغه نه بعد خپل فرند سره شیر کته چې فرند ته پته ولاږي یاره میسو سره پخپلا ژبه شي پخپلا پښته ژبه شي سوسا مطلب پخپلا پښته ژبه شي می سوسا دا پروګرامینا کمپیوټر اشه زده کوي شي اوکې شو نو نن می سوسا دا غاډر دی ټانکیو بای